نوې کور نوې ژوند د بی بی سي رادیوي ډراما. مویل یو سل ځان امتحان کوم چې خو غوندې چمبه ما رایم او کله یادمې وتلې ده. نو دې کار ته څه ضرورت دی؟ وی حمیدې خبره یې که نه چې واده دې را روان دی. له خیره سره په همدو ورځو کې دې نږدې ملګرې او خورلڼې کور ته را وبوله چې چمبه ووهو او سندرې وبولو. وی ورکې که ماجبینې ترورې په سندرو چمبه وهلو څه نه جوړېږي. څنګه نه جوړېږي حمیدې؟ د واده ورځې هېڅکله بیا په ژوند کې نه راځي. رښتیا د نکریزو شپې ته دې څنګه جامې جوړې کړې؟ شما جبینې ترورې زړه مې سرې پولۍ وهلې، نه مې واده په یاد دی او نه م جامې. وی خدای دې نکي، ولې؟ سرور لالا مې له اکبر کاکا دوی سره ډېر بد چلند کوي. د دې لپاره چې هغوی شتمن نه دي او نه شي کولی چې د هغه په خوښه مصرفونه وکړي، هر ورځ پیغورونه ورکوي. مه خفه کېږه حمیدې، غریبي او بېوسي عیب نه دی، خدای مهربانه دی، هر څه به سم شي. غریبي او بېوسي مې نه ژړوي، زه دې ته ژاړم که سرور لالا مې خپلو پیغورونو ته دوام ورکړي نو د قمبرګل کورنۍ بې له ما غچ اخلي. ته مه خفه کېږه حمیدې، که دا سارې خبرې ته اندېښنه وکړې ناروغه به شي. اندېښنه څنګه ونه کړم، زه واده ته د دې لپاره خوشحاله یم چې خپلو ارمانونو او هیلو ته ورسېږم. که د اکبر کاکا کورنۍ د سرور لالا خبرې په زړه کې غوټه کړي، هسې نه چې له تعلیم او وظیفې مې منع کړي.